تاسو له دا وخت یو افسوسناک خبر درکو. پېښور کې د ډزو پېښه کې دوه تنان قتل کړی شوي دي. سربند تاڼې په حدود کې فایرنګ له وجې 200 کارونه قتل شوي دي. پولیس تر مخه تر زامنو تر منځه د اوبو پایپ باندې تاوتریخوالی مخې ته راغلی، کوم نفس چې ملزم په تر زامنو باندې فایرنګ کړی. په دې واقعا نور تفصیلات اخلو د خپل همکار سید شبیر شاه نه. جی شبیر شاه، تفصیلاتو نه مو خبر کړئ. بالکل شاه فیصل، دا سربند تاڼې په حدودو کې علاقه ده سنگو لنډه، دا د هغه د واقعې دا دوه تنان چې دي قتل کړي شوي دي، یو تن چې دی زخمي دی. دغه واقع په اوبو پایپ باندې دغه تنازه راغله او تره زامن چې دي خپلو کې په جنګ شوي، هغې نه پس ملزم چې دی په تره زامنو باندې ډزې کړي دي، چې په نتیجه کې دواړه چې دي په موقع باندې سا ورکړې ده. یو چې کوم وژل شوی تن د هغه شناخت عبدالشکور بدلې فرمان په نوم باندې شوی دی، د هغه عمر تقریبا 20 کاله دی. همدغه شان بل چې دی زکریا ولد شاه خالد په نوم باندې شوی تقریبا 7-8 کال دا عمر دی، او د پښان یو بل تن چې کوم زخمی دی نذیر حسین نوم دی. فایرنګ کولو باندې آشنا تم شوی دی پولیس چې دی، نو دا وخت دوه ډډ باډي چې دی هغه پوسټ مارټم ته لیږل شوی دی، او تن چې دی دا غش د گرفتارۍ لپاره د پولیس چاپی هم ویل لګیا دی. تاسو د یو ځل بیا د سنډیا پولیس سټېشن سره په حدودو کې څنګه د علاقې دا چرته چې دغه تنازع د اوبو پایپ باندې دغه تنازع راغلو چې فایرنګ شوی په نتیجه کې دوه تنان چې دي دغه زخمیان شوي دي. دوه تنان چې په حق رسېدلي دي، یو تن زخمي شوی دی، او د مړو شوو کتنانو چې کومه شناخت یې عبدالشکور ولد فرمان او زکریا ولد شاه خالد په نوم باندې شوی دی. ډیره مننه سید شبیر شاه د تفصیلاتو راکولو. پېښور کې د ډزو پېښه کې دوه تنان قتل کړی شوي دي. سربند تاڼې په حدود کې فایرنګ له وجې 200 کارونه قتل شوي دي. پولیس تر مخه تر زامنو تر منځه د اوبو پایپ باندې تاوتریخوالی مخې ته راغلی، کوم نفس چې ملزم په تر زامنو باندې فایرنګ کړی.